وی ہر منزه پسے لس کرتا سبحان اللہ، لس کرتا الحمدللہ، لس کرتا اللہ اکبر. مون خطا سو تدری دیش تریش خایو کن ہاں دری دیش وی خوڑی رخ خبر شو دری دیش کدا نو چی دری دیش کرتا شو نو مجموعہ سل شو نو پینزو منزونو پسے سو شو پینز سو، پینزو منزونو پسے سو شو پینز سو. او بیا چی اودکے گے او سل کرتا ہے اوی سو شو شپک سوا. نو شپک سوا چی پا لسو کے ضرب ورکی سو تے جوڑے گے شپک ذرہ. نو تاسو کی بدا سی سوکوی کہ در وز شپک ذرہ گناہونے کری نا دا دا شپک ذرہ گناہونو کفارہ شو شپک ذرہ لار. او حضور پاک کم خولی دی اس فرمائی وی ہر منزل پس لس کرتا سبحان اللہ، لس کرتا الحمدللہ، لس کرتا اللہ اکبر. نو سوشو دیرش او دا ادکے دو پا وقت کے سل کرتا سوشو 130 نا دیر شو یو منزل پسی شو. نو پینزو منزونو پر سوشو پینزل لس سوا نا 150 دیر شپا یو پسی شو نو 150 یو نیم سل پا پینزو منزونو پسی شو یو نیم سل. او چی ادکے گے سل باوے نو 2.5 سو شو کلا. نو پلسو کے ذرا بورکا دا رسول اللہ مبارک فرمائی نو 2.5 ذرا شو. نو دا 2.5 ذرا نیکے بتالا خدای در کی. نو دا سے سوک پچی دروازے پہ 2.5 ذرا گناہ کری 2.5 ذرا خضور نشی کولے دا 2.5 ذرا گناہونو صابون خدا شو. منظر پسے بسا کوسا کہ لس تس کرتوائے ام پہ حدیث کشتا کہ دری دیش کرتوائے اللہ اکبر سلور دیش کرتا ام پہ حدیث کشتا تب وائے کہ خیر انشاءاللہ. او چودکے گے سو کرتوائے سل کرتا دری دیش کرتا سبحان اللہ، دری دیش کرتا الحمدللہ، او سلور دیش کرتا اللہ اکبر. دا بوائے انشاءاللہ دا چی دی اوے شپگ زر گناہونو دا پارا صابون شو.